Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The first year bioenergetic chapter the bioenergetic کې موږ cellular respiration شروع کړو. هغه موږ یو ریپرزینټیټیو ویډیو ویل لیکچر کړو بیا پای په څور پسې موږ ګلایکالیسیس ویلو بیا پسې موږ سیکنډ سټیپ د ایروبیک ریسپایریشن لینک کریکشن کړو. اوس دریم نمبر سټیپ چې موږ د کریب سایکل دی ایروبیک ریسپایریشن یا cellular respiration موږ ایروبیک ریسپایریشن ټاپ لینک کریکشن کې موږ لګ ډیر ریوایز کو. لینک کریکشن کې موږ سویلو موږ وی زموږ سره چې کوم پایرویک اسید جوړ شي په کوم ځای کې په ګلایکالیسیس کې نو دا پایرویک اسید با زموږ سره کنورټ شو اسیټایل کوانزایم ا ته. دا زموږ سره لینک کریکشن چې پایرویک اسید دا کنورټ شي اسیټایل کوانزایم ا ته. خو په دلته کې د دینه با کاربن ډای اکساید مالیکول ریلیز شو او دلته بس جوړ شو NADH2 ولې به جوړ شو ځکه د لیک به دوه هایدروجن آینز د دین ریموو شو. پایرویک اسید چې زموږ سره ده هغه 3 کاربن کمپاوند دی C3H4O3 وز د دین یو کاربن وته نو دا شو C2 کنه دوه هایدروجن وته دا شو H2 درې اکسیجن دی دوه وته O نو دا زموږ سره اسیټایل کوانزایم و الته زموږ سره دا څو پایرویک اسید جوړیږي دوه نو زبرته کې 2 لیکم په ګلایکالیس کې دوه پایرویک اسید نو دوه اسیټایل کوانزایم به جوړ شي نو زموږ سره به دوه کاربن ډای اکساید ریموو شي زموږ سره به دوه NADH2 جوړ شي او چې دوه هایدروجن آین لرکېږي نو دا دوه د پاره به شي څلور هایدروجن آین به زموږ سره ریموو شي. ټیک ده دا به 4 کو یې تاسو د سیم لیکلی شئ. زموږ سره پایرویک اسید دی دی به اول بریک ډاون شي ایسیټیک اسید الټرنیټیو تاسو د سیم لیکلی شئ. ټیک ده پایرویک اسید به اول زموږ سره ایسیټیک اسید ته کنورټ شي کاربن ډای اکساید ګیس په ریلیز کی او 2 هایدروجن آینز به ورکړي. ټیک ده اوس د C3H4O3 یو کاربن تی وته نو C2 شو. ټیک ده دوه هایدروجن آینز ریموو شو نو H2 شو درې اکسیجن دي دوه تی وته کاربن سکند اکساید سره نو لګم سره وشو اسید په دې طریقه و زموږ سره دا درې پروډکټ لو کاربن ډای اکساید سره زموږ کار نشته د خبرې موشه ډي کاربوکسیلیشن وشو پر ریسپایریشن کې کاربن ډای اکساید ریلیز کی کنه ګلوکوز اکسیجن کمباین کاربن ډای اکساید د خو ریلیز شو. ټیک ده لینک کریکشن کې ریلیز شو کریب سایکل کې هم ریلیز کیږي. ها ویم زموږ سره پاتې شو ایسیټیک اسید نو د ایسیټیک اسید سره با کوانزایم ا مرګري شي او دنه با ایسیټایل کوانزایم ا جوړ نو دا زموږ سره راغی ایسیټایل کوانزایم دوه هایدروجن پاتې شو دا دوه هایدروجن چې دي دا دوه هایدروجن چې دي دا بدل کې دا NAD سره ملاوي دي کنه NAD+ سره او NAD+ سره چې کله دا کمباین شو موږ لرای کی NADH2. ټیک ده دا زموږ سره جوړیږي په لینک کریکشن کې ایسیټایل کوانزایم ټیک ده دا ایسیټایل کوانزایم دی دا NADH2 دی. ټیک ده او کاربن ډای اکساید ګیس خو څه شي ریموو شوی دی لینک کریکشن. نور خو تاسو هغه هر څه دي چې په دې کې پایرویک اسید ډي هایدروجنیز انزایم استعمالوي دغه شان په دې کې زموږ سره ډي کاربوکسیلیز انزایم استعمالوي دغه شان په کې ټرانس ایسیټایلیز انزایم استعمالوي دغه شان په کې زموږ تایمین پایروفاسفیټ انزایم استعمالوي دغه شان لایپویک اسید انزایم په کې استعمالوي دغه شان په کې میګنیشیم کیلشیم او آیرنز میټل اکټیویټر په کې استعمالوي کدا انزایم نشي یادول په لینک کریکشن کې ډېر اهم انزایمز دي نو به تاسو شوي چې پایرویک اسید ډي هایدروجنیز کمپلیکس دا انزایم چې زموږ سره استعماليږي نو دا لینک کریکشن زموږ سره راغلی ایسیټایل کوانزایم تاسو اوس ماته دا وایي چې ایسیټایل کوانزایم به څه ته انټرنس کوي نو د بوس انټرنس کوي کریب سایکل ته. ټیک ده او د بوس څه کوي کریب سایکل نو اوس زموږ چې کوم ټاپک دی کریب سایکل د ایروبیک ریسپایریشن سویم سټیپ ته دریم کریب سایکل به کوم ځای کیږي په مایټوکانډریا کې بالکل په کوم ځای کې مایټوکانډریل میټرکس کې انر چیمبر کې لینک کریکشن په کوم ځای کې وشو په انر چیمبر کې زموږ سره څه جوړ شو د لینک کریکشن کې ایسیټایل کوانزایم ا څه جوړ شو ایسیټایل کوانزایم ا د چې کله مایټوکانډریل میټرکس ته انټرنس وکي انټرنس د کلم وکي نو هلته کې د سره یو بل مالیکول کمباین شي اکزیلو ایسیټیک اسید په کوم ځای کې موږ ویلو اکزیلو ایسیټیک اسید زموږ سره په C4 پلانټس کې C4 سایکل کې فاست ټیبل کمپاوند اوس ایسیټایل کوانزایم چې د 2 کاربن کمپاوند دی د سره 2 کاربن اوس موږ وی کنه د فارمولا تاسو زده کړل 2 کاربن کمپاوند اکزیلو اسید چې دا زموږ سره 4 کاربن کمپاوند دی نو چې 2 کاربن کمپاوند کمباین شي او 4 کاربن کمپاوند کمباین شي دا به زموږ سره 6 کاربن کمپاوند جوړ کی سبا جوړ کی 6 کاربن کمپاوند دیس یو کمپاوند چې باقي وسو کاربن شپږ د دې نوم څه دی سیټریک اسید نو یا سیټریټ نو زموږ سره په کریب سایکل کې چې اولنې کم کمپاوند دی په کریب سایکل کې چې زموږ سره اولنې کم کمپاوند دی هغه زموږ سره څه دی سیټریک اسید د دې د وجې د بل نوم موږ سوایو سیټریک اسید سایکل او بل نوم ته موږ سوایو
C6 سایکل وته موږ ویلی شو یا وته موږ ویلی شو ټرای کاربوکسیلیک اسید سایکل ځکه چې په دې کې درې کاربوکسایل ګروپونه دي سی ډبل او ایچ ګروپونه پکې درې دي ټیک ده. سیټریک اسید چې دی دی به اوس چینج شي سیز اکونیټیک اسید یا سیز اکونیټیډ چې دی دی به زموږ سره چینج شي څه ته به چینج شي آیسوسیټریک اسید ته دی به چینج شي سیټریک اسید یا آیسوسیټریټ دا درېونه دی بل آیسومرز دی ټیک ده. او آیسوسیټریټ چې دی به زموږ سره چینج شي دی به زموږ سره څه ته چینج شي اکزیلو سکسینیک اسید یا اکزیلو سکسینیټ یا اکزیلو سکسینیک اسید چې دی دی به زموږ سره چینج شي دی یو دغه یو نیمونیک دی فارموله غونته کې ده تاسو به هغه یادوئ الفا کیټو ګلوټیریک اسید یا الفا کیټو ګلوټریټ ټیک ده. الفا کیټو ګلوټریټ چې دی دی به زموږ سره چینج شي سکسینایل کوانزایم ا ته څه ته به چینج شي سکسینایل کوانزایم ا ته. اوس سیز اکونیټیک اسید چې دی دا هم شپږ کاربن کمپاوند دی آیسوسیټیک اسید هم شپږ کاربن کمپاوند دی اکزیلو اسیټیک اسید چې دی دی هم زموږ سره شپږ کاربن کمپاوند دی. الفا کیټو ګلوټریټ چې دی دا 5 کاربن کمپاوند دی نو چې دی 5 کاربن کمپاوند دی نو یو کاربن لر شو دیز نه نو دلته کې کاربن ډای اکساید ریلیز شو ټیک ده. کاربن ډای اکساید په کم سټپ کې ریلیز شو په دې سټپ کې کاربن ډای اکساید ریلیز شو. اوس موږ ته پته ده چې ګوره کرب سایکل هم 100 سټپ پروسس دی 10 سټپ پروسس دی څنګه چې ګلایکالیسس 10 سټپ پروسس دی. نو دلته کې زموږ سره ریلیز شوی دی کاربن ډای اکساید زموږ سره څه شوی دی ریلیز شوی دی. تاسو به په دې کې تاسو په کار ده چې ډیفرنٹ کلرز تاسو استعمالوئ د پیپر په دوران کې ټیک ده. په دې کې زموږ سره کاربن ډای اکساید ریلیز شوی دی. اوس د 5 کاربن کمپاوند سکسینل کوانزایم چې دی دی بیا 4 کاربن کمپاوند دی ټیک ده. نو دلته کې بل کاربن ډای اکساید ریلیز شوی دی په دې سټپ کې دا به بل ریلیز شو. اوس سکسینل کوانزایم ا نو کوانزایم ا ورته څه شوی دی 8 شو دی ورته دا به تاسو کې د 8 شو. اوس سکسینل کوانزایم ا چې دی دی بیا چینج شوی دی په سکسینیک اسید کې یا سکسینیټ چې دی دی بیا چینج شوی دی یو بل اسید هغې څه نوم دی پیومیریک اسید یا به ورته بل نوم موږ ووایو پیومریټ. او پیومیریک اسید یا پیومریټ چې دی دی بیا چینج شوی دی په یو بل اسید کې هغې ته موږ څه نوم ولیکو میلیک اسید یا ملیټ. او ملیټ چې دی بیا چینج شوی دی اکزیلو اسیټیک اسید. دا زموږ سره کریب سایکل 10 سټپ پروسس دی موږ ورته 10 سټپونه ولیکو. دا سټپ نمبر 1 ټیک ده. دا سټپ نمبر 2 step number 3 step number 4 step number 5 step number 6 step number 7 step number 8 step number 9 step number 10 step process دی ټیک ده. اوس دا بیا ساتو مونږه چې زمونږ سره به 4 6 8 او 10 باندې به زمونږ سره اکسیډیشن کیږي 4 6 8 10 باندې به زمونږ سره څه کیږي اکسیډیشن به کیږي. چې اکسیډیشن کیږي نو څه به ریموو کیږي هایډروجنز چې هایډروجنز ریموو کیږي څه به جوړیږي NADH2 FADH2. نو زموږ سره په 4 باندې زموږ سره یو NADH2 جوړ شو ټیک ده. په 6 باندې زموږ سره یو NADH2 جوړ شو ټیک ده. په 8 باندې زموږ سره یو NADH2 جوړ شو او for 8 باندې زموږ سره FADH2 سب پیومریټ دی که نه FADH2 او for 10 باندې زموږ سره یو NADH2 جوړ شو. ها جی بل به تاسو یاد ساتئ چې زموږ سره به 379 باندې ټیک ده یا 3 به وروسته 179 باندې په 179 باندې زموږ سره هایډرولیسیس به کیږي ایډیشن اف واټر به کیږي هایډریشن به کیږي ټیک ده هایډریشن. نو زموږ سره به په 1 باندې د واټر ایډ شي
واټر ایډیشن په 7 به ورته واټر ایډ شي ټیک ده په 9 باندې ورته واټر ایډ شي. اوس په 2 سټپ کې چې دی واټر ایډ کېږي که نه یا په 2 سټپ کې واټر ریلیز کېږي او په 3 کې ورته ایډ کېږي نو هغه بیا موږ نیګلیکټ کوو بیا نه حسابوو ټیک ده که نه لیکئ ضرورت به دغه ځای نه. ښه اوس سکسینایل کوانزایم چې سکسینیټ ته چینج کېږي په دې ټیم کې انرژي ریلیز کېږي ټیک ده او هغه زموږ سره جی ډي پي چې دی هغې ته انارګینک فاسفیټ ایډ کړي او جي ټي پي دې جوړ کړي په کوم کیس کې په انیمل کې. خو په پلانټ کې بیا دې جي ټي پي ته بل یو اے ډي پي ایډ شي او موږ له سره کې اے ټي پي په پلانټ کې ورسره نو سبسټریټ لیول فاسفوریلیشن کېږي یو اے ټي پي زموږ سره په 7 سټپ باندې څه کېږي جوړېږي. دا درېواړه د یو بل آیسومرز دي ټیک ده د درېواړو مالیکولر فارمول یو شی ده ټیک ده خو سټرکچر کې لږ ډفرنس دی. انزایمز په لږ ډېر تاسو نوم یاد ساتئ ټیک ده انزایمز نیم په ایگزام پوینټ اف ویو سره اهم دی. نو دلته کې به کم انزایم شي سیټریک اسید سیزاکونیټیز ته چینج شي آیسومریز خو دې انزایم ته موږ وایو ایکونیټیز. څه ورته وایو ایکونیټیز. دلته کې سیزاکونیټیک اسید آیسوسیټیک دا هم آیسومریز دی خو دې انزایم ته بیا نوم څه وایو ایکونیټیز ټیک ده. آیسوسیټریک چې الفا سکسینیک اسید ته جوین شوی دی دا خو مطلب زموږ هایدروجن ریموو شوی دی نو ډي هایدروجینیز ځکه چې هایدروجن پکې ریموو شوی دی که نه ټیک ده ډي هایدروجینیز یا ورته موږ وایو سیټریټ ډي هایدروجینیز. الفا سکسینیک اسید چې دې ته جوین شوی دی کاربن ډای اکسایډ ریموو شوی دی ډي کاربوکسیلیز ځکه په سیریز پای کاربن ډای اکسایډ ریلیز کېږي. الفا کیټو ګلیټریک سکسینیک کوانزایم ته لږ شوی دی لږ کاربن ډای اکسایډ هم ریلیز شوی دی یو دا نو ډي هایدروجینیز او ډي کاربوکسیلیز نو موږ به ولیکو یا مطلب هایدروجن ریموو شوی دی نو اکسیډیشن شوی دی که نه نو اکسیډیټیو ډي کاربوکسیلیز اکسیډیټیو ډي کاربوکسیلیز. ښه سکسینایل کوانزایم او کوانزایم ورته هم څه شوی دی ایډ شوی دی ګوره کوانزایم ورته هم ایډ شوی دی هغه دی. سکسینایل کوانزایم چې سکسینیک اسید ته چینج شوی دی په دې ټیم کې زموږ سره اے ټي پي جوړ شوی دی ما وایي چې کوم ځای کې اے ټي پي جوړي کوم انزایم استعمالیږي کوم انزایم په ګلایکلز کې کاینیز و که نه خو کله هیګزو کاینیز به موږ سره کله پاسپو پرکټو کاینیز به زموږ سره راتو ټیک ده یا به زموږ سره پاسپو ګلایسیک اسید کاینیز راتو. دلته کې اوس دا سلفر دی به دې کې نو سلفر چې کوم ځای مې تاسو په کیمسټري کې د دپاره تایو نوم استعمالوي د سلفر دپاره موږ کوم نوم استعمالوو تایو د سلفر دپاره ټیک ده. نو دلته کې چې کوم انزایم دی هغه هم کاینیز دی کاینیز خو دی خو موږ به ورسره ولیکو چې هیګزو کاینیز دی که څه دی نو موږ به ولیکو چې تایو کاینیز دی کوم انزایم دی تایو کاینیز. سکسینیک اسید چې پیومریټ ته چینج شوی دی بیا ډي هایدروجینیشن شوی دی نو دلته کوم انزایم دی ډي هایدروجینیز بیا زموږ سره پیومریټ چې ملیټ ته چینج شوی دی دا انزایم یاد ساتئ پیومریز ټیک ده. بیا زموږ سره ملیټ چې زموږ سره اکزیسټیک اسید ته کنورټ شوی دی بیا پکې هایدروجن ریموو شوی دی نو دې ته موږ ولیکو چې دا زموږ سره دی ډي هایدروجینیز دا زموږ سره سو کریب سایکل. اوس د کریب سایکل چې کم پروډکټس دي اینډ پروډکټس دي تاسو ته پکار دی چې هغه تاسو ته یاد دي ټیک ده. نو زموږ سره په دې کې سو NADH2 رالو 3 یو دوه درې او یو FADH2 نو زموږ سره 3 NADH2 رالو یو FADH2 راغی یو زموږ سره ATP راغی سبسټریټ لیول فاسفوریلیشن جو ته نو دا خو د یو اسیټایل کوانزایم دپاره د دوو دپاره بس وشي ځکه هلته کې یو پایروکسین نه یو اسیټایل کوانزایم د بل پایروکسین نه بل اسیټایل ځکه د یو ګلوکوز نه دوه پایروکسین نه دوه اسیټایل کوانزایم نو دې له په دوه کې ضرب ورکړو دې له هم په دوه کې ضرب ورکړو دې له هم په دوه کې ضرب نو مطلب زموږ سره اوورال د یو ګلوکوز نه شپږ NADH2 په کریب سایکل کې او زموږ سره ته دوه کم دوه FADH2 ټیک ده او زموږ سره د دوه کم دوه ATP راځو په لینک ریاکشن کې هم 2 NADH2 جوړ شو دا زموږ سره کریب سایکل سنسا پوینټس اوس ګوره دې کې هیڅ هم نور نشته او تاسو صرف دا ډایګرام چې تاسو ته یادي سایکل تاسو ته